الرحمن الرحیم. معزز ناظرین السلام علیکم. زما نوم دی میرولی خان او تاسو ګورئ تعمیر الاسلام. دوستانو، پاکستان سیاست همیشه د پاره مخالف چلیږي. د رستو او یا کالو راسي جلسې جلوسونه هنګامې چې دا صرف نه د حکومتونو د تختی الټو کېدو باعث جوړ شوي دي بلکې ډېر نامور سیاستدانو پکې سر هم خوړلی دي. په نننۍ ویډیو کې به موږ تاسو ته داسې د یو څو سیاستدانو خبرې کوو چې هغه یې سریعام په ګولو باندې ویشتلي دي او مړه کړي دي. او که چېرې تاسو زموږ په چینل باندې نوي یې نو د اسلامي او سیاسي خبرو ساتلو لپاره زما تعمیر الاسلام چینل سبسکرایب کړئ چې تاسو ته موږ نوې او تازه ویډیوګانې درکو. نمبر 1 نوابزاده لیاقت علي خان. دوستانو، نوابزاده لیاقت علي خان د پاکستان لومړنی وزیر اعظم او لیاقت علي خان د هندوستان په علاقه کرنال کې پیدا شوی و. د آکسفورډ یونیورسيټي نه ته د قانون ډیګري حاصل کړه. تاسو په 1922 کې انګلند بار کې شمولیت اختیار کو چې په 1923 کې واپس هندوستان ته راغلی او په مسلم لیگ کې شامل شوي. په 1936 کې تاسو د مسلم لیگ سیکریټري جنرال جوړ شوي. تاسو د قائد اعظم په نږدې دوستانو کې شمیرل شوي چې په 16 اکتوبر 1951 کې لیاقت علي خان راولپنډي کمپنی ګارډن کې پټې جلسې سره تاسو خطاب کولو. تاسو باندې حمله وشوه او ګولې مو په سینه وخوړې. پولیس په هغه ټیم باندې قاتل وویشتو او مړ چې وروستو هغه یو هجرتي ثابت شو. د هغه قاتل نوم سید اکبر او. دوستانو، د نوابزاده لیاقت علي خان قتل نن هم یو مدا تر نن ورځې پورې پته ونه لګېده چې د دې قاتل کم دې سره تعلق و، یعنی چې د چا په اشاره دا کار کړی و. نمبر 2 محترمه بېنظیر بھټو. دوستانو، بېنظیر بھټو د پاکستان لومړنی هغه وزیر اعظم وه چې ښځه ذات و. بېنظیر بھټو د نامور سردار ذوالفقار علي بھټو لور وه او د سابق پاکستان صدر زرداری ښځه وه. بېنظیر بھټو 21 جون 1953 کې په لړکانه کې پیدا شوه. دا دوه پیری د پاکستان په وزیر اعظمۍ باندې منصب هم پاتې شوې ده. 27 دسمبر 2007 کې په لیاقت باغ کې بېنظیرې د یو غټې جلسې ته اجلاس کولو چې د اجلاس نه بعد خپل ګاډي کې کېناسته او اسلام آباد ته راتله. د لیاقت باغ په گیټ کې د پیپل پارټي یوت ارګنایزیشن بېنظیرې استقبال ته ولاړ و. په هغه دوران کې بېنظیرې د کارکنانو سره اظهار یهجکتۍ لپاره راپاڅېده او د ګاډي په چت کې سر روغ کو. کله دې د ګاډي چت کې سر رابار کو یو نامعلومه انسان په د باندې فایرنګ وکړو. دوستانو، چې د ګاډي ډرایور هغه ټیم ګاډي له منډه ورکړه او د پنډۍ جنرال هسپتال ته یې بېنظیره ورسوله او هغې د خپلو زخمونو تاب را نه وستو او په هسپتال کې مړه شوه. بېنظیرې د قتل ډېر زیات تحقیقات وشو خو د اصل مجرم تر نن ورځې پورې هیڅ معلومات نشته. نمبر 3 میر غلام مرتضی بھټو. دوستانو، میر غلام مرتضی بھټو یو پاکستانی سیاستدان و چې د سابق وزیر اعظم ذوالفقار علي بھټو او د نصرت بھټو زوی او د بېنظیر بھټو ورور و. د تنظیم ذوالفقار علي بھټو سربراہ او. دا تنظیم د خپل پلار د سزای موت نه پس جوړ کړی و. په د باندې د غدارۍ مقدمه هم چلیدلې وه. په هغه ټیم دی مغرور شو او افغانستان ته لاړو چې په هغه ټیم دته د سزای موت حکم جاری شو. د زیارت په ورځ 20 ستمبر 1996 کې د خپلو دوستانو سره کور مخې ته د پولیس سره په هوایي فایرنګ کې وویشتو. په دغه فایرنګ کې دی مړ شو. نمبر 4 حکیم محمد سعید. دوستانو، بین الاقوامی شهرت یافته معالج او سیاسی کارکن مصنف حکیم محمد سعید په 9 جنوري 1920 کې بهارت په یو ښار دهلی کې پیدا شو. د 9 کالو عمر کې حافظ قرآن جوړ شوی و. تقسیم بر صغیر نه پس حکیم محمد سعید بھارت کې د ټول کاروبار او جایداد پرېښودو فیصله یې وکړه. د خپل خاندان سره په 9 جنوري 1948 کې کراچۍ ته راغو. دلته د زندګۍ اخیری ورځې پورې خپل عمر اختتام ته ورسولو. حکیم محمد سعید د مذهب باندې په طب او حکمت باندې تقریبا 200 کتابونه لیکلي دي. د طبت په سطح باندې لیکلي کتابونو باندې د بین الاقوامي هم سرانجام کړی دی. شمانو سرزمین محبت د عالم د نونحال په نوم باندې باقاعده یو رساله
شروع کړه. د اخیری لمحو پورې د همدرد نونهال سره وابسته و. حکیم محمد سعید د 1993 نه تر 94 پورې د گورنر په عہده ناست و. د ملک د خدمتونو نه پس حکومت پاکستان دته ستاره امتیاز ایوارډ هم ورکړ. دی په 17 اکتوبر 1998 باندې د خپل کور نه دواخانه طرف ته روانو. نامعلومه انسان په د باندې فایرینګ وکړو او دی قتل کړو. په آرام باغ کې د خپل دواخانه ته بالکل مخامخ وشته. په دغه ټیم د روجي په حالت کې دې طریقه باندې د روجه په خلی ځان الله تعالی ته وسپارلو. د حکیم محمد سعید دا رولو چې کله باندې خپل حکیم خانه ته تلو ځان به چې کول په هغه ورځ بعد روجه نیوله. ول چې د په الله باندې ډیر یقین او د بوي چې صرف دوايانې شفای وجه نوي بلکې حکیم محمد سعید به هفتوار په خارونو کې ډیر مریضان قتل. کې اهم خبره دا و چې د با مریضانو له مفت علاج کولو. د اداره همدرد هم یو غیر نافع والا د ټوله آمدنی په طبي باندې خرچ کیږي. نمبر 5 چودھری ظهور الہی. تانو چودھری ظهور الہی د پنجاب یو ډیر معروف سیاستدان او هغه سابق وزیر اعلی چودھری پرویز الہی چودھری شجاعت پلارو. دوستانو د یو عام روایت په مطابق چودھری خاندان سربراه انی چودھری ظهور الہی دی چې د قیام پاکستان نمخ کې د پولیس کې یو عام ملازم او چې د په 1948 کې فیصل آباد کې د کپڑے او کارخانه واغشته. د هغه ورځ نه د چودھری خاندان زی نورم تیز شوی. چودھری ظهور الہی 1950 خوشا کې سیاست په میدان کې قدم کې خو د صوبایي او د وفاقي دواړو حکومتونو حساب پاتې شوی ده. بعد کې د سیاست د تنازعات شکار شو. په 25 ستمبر 1981 باندې په لاهور کې ظهور الہی په تریام په ګولو باندې ملکو. نمبر 6 سلمان تاثیر. تانو سلمان تاثیر یو کاروباری انسان و. د سیاست سره هم وابسته و. تعلق پاکستان پیپل پارټي سره. سلمان تاثیر د صوبه پنجاب 15م گورنر او. سلمان تاثیر په 2010 کې ناموس رسالت صلی الله علیه و آله وسلم هغه ګستاخ خزي مرګتیا توهین رسالت یې مخالفت وکړو او د جرنل ضیاء الحق دور کې جوړ شوی ترمیم او کالا قانون یې وګڼلو. د په نتیجه کې د پاکستان ډیرو علماء سلمان تاثیر واجب قتل وګڼلو. 4 جنوری سال 2011 کې یو محافظ عظیم عاشق رسول صلی الله علیه وسلم ممتاز حسین کا اسلام آباد یو علاقہ F6 کې بوسار مارکیټ کې د باندې سریام ګولې او چلولې. دا سلمان تاثیر یې جهنم ته رسخت کړو. دوستانو مخالف سونه پاټو او د طالبانو د طرفه امکانو باوجود د هغه ټیم وزیر اعظم فردا ګیلانی د په جنازه کې شریک شو. په دې جنازه کې د پیپل پارټي نور کارکون او وزرا هم شامل شو. د جنازې منزل چشتي امام پړاو کړو. د جنازه چې چا پړاو کړو هغه بعد توبه وکړه او تجدید ایمان هم وکړو. نمبر 7 مولانا سمیع الحق. دوستانو مولانا سمیع الحق عالم دین سکالر صدان او هغه د طالبانو رهنما لا عمر سره ډیر نږدېواله هم او. مولانا سمیع الحق دارالعلوم حقانی سربراه او دا یو داسې درسګار چې د مکتبه فکر سره تعلق ساتي. مولانا سمیع الحق دفاع پاکستان کونسل چیرمن هم او. جمعیت العلماء اسلام الحق گروپ هم او. تانو سمیع الحق د مجلس عمل بانی او د حرکت المجاهدین بانی هم او چې یو مذهبي تنظیم دی. پاکستان ایوان بالا د سېنات رکن هم پاتې شوی. مولانا سمیع الحق 2 نومبر 2018 کې پنډه کې یو قاتلانه حمله کې مړ شو. د مازیګر د مانځنه پس نومبر 2018 باندې د پنډه کې خپل کور په بهریټون کې آرام کولو. د هغه محافظ او ډرایور دواړه د کور نه بهر چې یو کس په دیوال راوړی دو اول یې دی په چکوانو باندې زخمی کو په ګولو باندې وشتو. نمبر 8 مولانا اعظم طارق. مولانا اعظم طارق حبی او سیاسی تنظیم بانیو. د پاکستان سپاه صحابه نی هم پاتې شوی دی. په پاکستان کې خپل وخت یو طاقتور صدان او نه علاوه دی متنازعه شخصیت باندې هم پیژندې شو. کورایت په خوریدو او فرقوارانه دهشتګردۍ کې تماتو په ضد کې پاتې شوی دی. تانو د س په ذریعہ باندې 1997 نواله تر 2003 پورې د سونو د اهل تشیع په کیس کې اوس هم یادوي. دوستانو په 4 اکتوبر 2003 M2 موټروي باندې اسلام آباد ته داخل شو. په جی ټی روډ باندې یو سپینا پیجارو د گاډي مخې ته د یو فلم اکشن غونډه راتاو شو. د دغه گاډي نه 3 کسان راکوشو. دریوانو طرفونه د په گاډي باندې څنګه کو. د 2 نه تر 3 منټو کې
تقریبا 200 ګولې په د خرابې کړې وي. په دې کې مولانا اعظم طارق ته 40 ګولې لګېدلې وي. تا جنازه عبدالرشید او کړې وه. سابق صدر پرویز مشرف هم ستا د قتل کیس کې یادېږي. نمبر 9 علي رضا عابدي یو پاکستانی سیاستدان د جون 2013 نه تر مئی 2018 پورې قومي اسمبلی رکن پاتې شوی دی. علي رضا تایید قومي موومنٹ او دسمبر 2018 کې کراچۍ کې نامعلومه موټر سایکل والا باندې غزي نږدې کور نه باري د په ګاډي باندې فایرینګ وکړو. هغه په نتیجه کې دی په ډېرو ګولو باندې ولګي. په سخت شدید زخمی حالت کې دی هسپتال ته ورسولو خو الته د خپل زخمونو تاب راونړو او مړ شو. نمبر 10 شهباز بټي د مسیحي رومن کاتولیک او پاکستان پیپل پارټي سره تللی و. وفاقي وزیریت امور هم پاتې شوی دی. ایمان تاثیر د قتل نفس په ټي وي چینلو باندې د یو مخالفه بیان وکړو چې په دې وجه باندې دی قتل کړی شو. د هلاکت ذمہداري تحریک طالبان پاکستان اغشته و. دوستانو په دې امید مونږ تاسو نه اجازت اخلو. دا ویډیو پای تکمیل ترسي. ملاقات وکړو ان شاء الله په یو نوې انټرېسټینګ ویډیو کې. هغه ټیمه پورې د خپل ځان زیات خیال ساتي او ما په دواګانو کې هم یاد ساتي. والسلام.